من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو غابر سبيل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتہائی واجب الاحترام مسلمانانو او د قرآن او د حدیث سره تعلق لرونکو معزز و اوریدونکو زمون مخک زمون دے ورور ډیر خپل خبرې تاسو ته وکړي او الحمدللہ او خیار او پویا خلق د ډیر ویلو با سخاص ضرورت نوی خو یو سو الفاظ با د قرآن او د حدیث پر رڼا کې وایو او یو تکرار به وکړو چې الله سبحانه وتعالی ما او تاسو ته پخپلو احکاماتو دا اللہ دا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پا فرموداتو دا عمل توفیق راکی عزت مندو دیکھی حس شک نشتا چمونگ تاسو دا یو رب بندگان یو چی آغی توی اللہ سوی ورتا اللہ اننی انا اللہ اللہ فرمائی ز اللہ یم دادا الله سبحانه وتعالى خپل نوم دے علماء ورته اسم ذاتی وی عالم ورته وی نور نمونه د الله سبحانه وتعالى صفتی دی اغه رب د اغه ډیر صفات مسلمانانو ته معلوم هم دی پیجنی هم زمونږ د مسلمانانو او د رب د منلو اصل یو عقیده دا او من صحیح رب منل دی توایو چه دا آغا مقابل کې په تمام دنیا لا اولگو لا الہ مولان طالبان ورتوی نفی دا جنس لا نفی جنس لا الہ لا الہ دا تمام دنیا د زمکه او د اسمان سمره خلاج منس کې دا یا بره او یا خکته دا مخې ته دا او یا شاته دا خی طرف ته دا او یا ګس طرف ته دا لا اله الا الله دغه رب سره په دغه صفاتو کې د الله په صفاتو کې څوک برابر او څوک شریک نشته
چې د چا دا عقیده وي دته مونږ مسلمان وایو. رب سره څوک برابر نه مني. لا اله الا الله دا اولنی خطاب دی. رسول الله علیه السلام د حجاز مقدس په ځمکه دا اول خطاب پیش کو چې اے مسلمانه رب وپیژنه. د رب پیژندل صرف دې ته نه وایي چې د چای او ډوډۍ مالک دی نو دغه رب دی. د رب تعارف صرف دومره پورې کافی نه دی چې د ځمکې او د آسمان پیدا کوونکی دی نو دغه رب دی. د رب اصل معرفت په دې هم موقوف نه دی چې باران ورونکی دی نو دغه رب دی. نه جی، لا اله الا الله رب هغه هستی ده چې د آسمان نوالی د جبریل علیه السلام چې لویه فرشته ده. هیڅ یو نبی، هیڅ یو فیر، هیڅ یو فقیر، هیڅ یو جن، هیڅ یو فرشته، هیڅ یو مړې، هیڅ یو ژوندی، د تمام کائنات یو ولی، یو مړې او یو ژوندی دا الله سره په صفت د الوهیت کې برابر نه دي. او بې د الله نه په دې تمامو مخلوقاتو کې زما حاجت سر کوونکې، زما امداد کوونکې، زما مشکلات حل کوونکې، زما پریشانی حل کوونکې، زما د عزت او د ذلت مالک، تمام کائنات کی نبی نہ دے، ولی نہ دے، جن نہ دے، فرشتہ نہ دا، جواندے نہ دے، ملے نہ دے، بلکہ زمان تمام حاجاتو او تمام پریشانو حلکون کے او ذمہ دار ذات سوک دے. لگرو آئے سوک دے، ٹولو آئے سوک دے. چی دچا پا زڑکی دا عقیدہ وردن نشوے دا اغب د زړه د کومینه आवाज وکي چې زمونږ حاجت سر کوونکې او زمونږ تمام مشکلاتو کې خالص امداد کوونکې ذات سوک دے. تی توی تعارف د رب که رب دی په دې صفت نه پیژندلې نو شاید کې صرف د ځمکه او د اسمان په خالق او مالک باندې ستا غاړه خلاص نشي. الله سبحانه وتعالی د مکې د مشرکانو نه ګیله کوي، فرمائی ولا ان سالتهم کچر تت د دین تپوس وکي. دا ولي نه وي چې تپوس ته او کفس ال نه وي. لا ان، لا ان د شرط او د جزا مقام ولي جوړي، د مقدم او د تالی مقام ولي جوړي. وجه دا ده چې دا امور مسلمه دي اور امور مسلمه کې جمله انشائیه نه راځي، شرط او جزا راځي. لا ان سالتهم کته تپوسو کې د دینه من خلق السماوات والارض چې د ځمکې او د اسمان پیدا کوونکې څوک دی. لا یقولن الله دا علما د دې طاقت باندې پویږي ګرامر والا. لا یقولن الله، لا یقولن الله میں مفتوحه، یقولن مضارع دا. لا یقولن او لام باندې بیا پیش راوړل لن د جمی صیغه ده، د تمام مشرکانو د عقیدې تعبیر دی. لن الله نون ثقیله او تعین د فاعل په اسم ظاهر سره، مطلب دا چې دا په عرب ځمکه کې هغه لات منات عزا او هبل ته چغه وهونکې، هغه غیر الله ته سجده کوونکې، هغه د غیر الله پجاریان اغیم پا دی خبر باندې متفق دی چې لا یقولن الله د ځمکې او د اسمان پیدا کوونکې صرف اور صرف سوک دے. دا امر مسلمو بلکې دومره پورې زی ولا ان سالتهم من خلق السماوات والارض علاوه من یدبر الامر چې د ځمکې او د اسمان د تمام امور و تدبیر و مدبر سوک دے، نظام چلون کے سوک دے. نو داغی بارکم اللہ فرمائی فسیقولون اللہ دی بوئی نظام چلون کے ہم یو اللہ دے. دا نن زمانے خلق داغی کتابونو کی لکلی دی اغیوئی کار عالم کا مدبر بھی ہے شیخ عبدالقادر جیلانی. لیکن دا آغا زمانے مشرک ہوئی لا یقولن اللہ تدبیر چلے ان کے یو اللہ دے. نو عرض میں دا کو
چې الله رب العالمین مونږ ټول په دې صفت سره منلی دی چې لا اله الا الله بيد الله نه بل څوک خالق او بيد الله نه بل څوک مالک او خو بيد الله نه بل څوک حاجت سر کوونکی نو دې سره سره دا یو اهمه نقطه ده چې بيد الله د ذات نه حاکم ذات بل څوک حاکم صرف اور صرف الله رب العالمین دے ان الحکم الا للہ دا حاکمیت مقام صرف اور صرف یو الله ته حاصل دے دا زمون د خپل رب سره تعارف دے پدی صفات باندې با تمام عوام رب پیجنی کزوان دے که بوڑا دے که نوجوان دے که ماشوم دے خوج بالغ دے او تکړه شوی دے یا تکړه پوخ نوجوان دے یا خزه ده او یا بوډه ده د هر چا د پاره دا عقیده ضروری ده چې هغه دا ووایي چې لا اله الا الله زما حاجت سر کوونکی زما پریشانی لر کوونکی زما د عزت او د ذلت مالک ما ته نفع او نقصان را رسوونکی صرف اور صرف څوک ده یو الله نو کله چې دا رب وپیژندو اوس د دغه رب احکامات منل دي دغه رب د انسانانو د جون تیرولو د پاره یو لنډه فارموله ذکر کوي اطیع الله و اطیع الرسول اے خلقو دنیا کې د خپل بزنس سره د خپل کاروبار سره د خپل ټولو مشاکل او مشاغل سره دا قید مد نظر ساتي اطیع الله و اطیع الرسول د الله سبحانه و تعالی تابعداری دا او د الله د پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم اطاعت دی دا دو اصل الاساس دی احترام د هر چا الله رب العالمین په خپل خپل ځای ذکر کړی دی کله عمومی خبره کوي اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم د تمام خلقو احترام دا د قرآن او د حدیث یو اهم مسأله ده واتبع سبیل من اناب الی احترام ځان لشه دی لیکن کله چې د فیصلې مقراشی د حاکمیت مسله راشی احترام د هر چا په خپل ځای دی لیکن حاکمیت الله ته اصلا حاصل دی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دویم نمبر حاصل دی او قرآن فرمای ان تنازعتم فی شیء ان تنازعتم فی شیء که تاسو اختلاف شی فی شیء په یو وړه مسله کې شی ته مولان صاحبان نکره وی او نکره څه ته وي د کلي د لاندې چې څومره افراد یا هغه ټول افراد د خپل ځان لاندې متضمن کی دا ورته متضمن شي او هغه راغونډ کی دی ته وایي نکره ار یو مسله اختلافی که اصول دی او که فروع دی ان تنازعتم فی شیء وړه مسله ده یا غټه مسله ده خو ستاسو اختلاف راغی فردوه الی الله والرسول نو په هغې مسله کې حاکم الله وګرځوا او حاکم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وګرځوا دا انتهایی د اهم اور دا امن پیغام دے چه اے خلقو اللہ رب العالمین احکامات منل دی اور دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم منل دی دا آغا طریقہ فالو کول دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبرت لائک کول دی دا دا مسلمان دا پارا یو اہم ضابطہ قرآن ذکر کرے دا اطیع اللہ و اطیع الرسول ان تنازعتم فی شیئ فردوه الی اللہ والرسول رسول خپل تمام اختلافی مسائل الله او د الله رسول ته پیش کا د الله چې کوم حکم دی د الله د پیغمبر چې کوم حکم دی هغه واخلا د هغې مقابله کې تمام دنیا ته احترام په خپل ځای ورکا او حاکمیت د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم امانه اور زه اکثر خپل ملګرو توام چې منهج د اهل الحدیث دا مونږ د یو اعتدال د وجه قبول کړی دی چرته ما د دې کتابونو کې نه دي لیدلې چې د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه سره اختلاف وکه خو هغه ته بد رد ووایه یو ملګري ما ته وایي چې اهل الحدیث کېدو کې څه فایده وشوه مې مخکې مې صرف د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د احترام او د هغه دلیل د تقویت ډیر کوشش کو مې اوس د الله د پیغمبر د احادیثو ته پا
په آزاد نظر کتلو سره دا پیدا شو چې د تمام ائمه مجتهدین قدر او احترام سینې ته وردن نشو. والله العظیم قرآن او حدیث چې کله زړه ته وردن نشي نو دا مجتهدین خو ائمه الهدى ګڼل شي. دی خو ځان کړولې ده اور دی خو مهنتونه کړی دی، دی ته سب او شتم گالی گلوج. دا د مسلمان پیکر د مسلمان پیغام چرې نشي کېدی. لیکن مونږ دا وایو د چا احترام کداوی چې دلیل پرېږ د هغه د وجې. خو بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې بے زمانه به بل چاته سجده نه کوي. نو که څوک پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته یا د هغه قبر ته سجده کوي، ټیک کوي که غلط کوي؟ ولې غلط کوي؟ چې احترام دی د رسول الله علیه السلام د احترام په نیت یې کوي. غلط به کوي که ټیک به کوي؟ غلط. ولې؟ د هغه د احترام الله یو مقدار خولی دی. هغه مقدار کې دا خبره نشته چې عبادت موقع دکه خبر د ائمه مجتهدین ده. دا غی احترام الله خولی دی. خدا ډیوټي قطعا نه ده ورکړې چې دا واجب الاتباع شي. واجب الاتباع خولی دی ان تنازعتم فی شیء، که اختلاف راغې په یو مسله کې، فردوه الی الله والرسول، نو دا فیصله الله او د الله رسول ته پیش کا. دا اصل وی حاکمیت اور توحید زوام دا صرف د الله سبحانه و تعالی په حق کې منحصر نه دی. توحید د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اتباع په حق کې هم دی. څنګه چې الله سره شریک په ذات کې نشتا، داسې محمد مصطفی سره شریک په اطاعت کې نشتا. دې سره وی توحید کامل شو. اور یاد ساته زدا اکثر ملګرو ته اوس وایم، که په دنیا کې د قرآن او د حدیث منهج اور د اهل الحدیث آواز د امن پسند و آواز نشی، دنیا کې یو امن پسند بیا نشته. اور ولې بنوي د عربستان په ځمکه او د عرب په سرزمین باندې چې دا دومره لوی انقلاب راغلی دی چې څوارلس سوه کاله بعد هم ما او تا ته قرآن او حدیث را رسیدلی دي، دا د یو لوی انقلاب اثر دی او که نه دی؟ تاسو په خپل رب باندې قسم وخورئ او لږ سوچ سمجھ کر جواب راکې. صرف دې ته مه ګورئ چې مفتی صاحب میلمه راغلی دی ده سره سر لګو. هغه انقلاب چې پیغمبر علیه السلام دعوت شروع کو د یو جنډې انقلاب و، د یو تنظیم انقلاب و، د چا د شخصیاتو انقلاب و، د چا د آراو انقلاب و. اگر انقلاب کو نو پیغام قرآن اور اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و کلچ اخلاص سرا دا اللہ دا کتاب او دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت آواز اچت شو، نو صرف پا عربستان او ندری دو، شام نتپوسو کا، مصر نتپوسو کا، روم و پلسطین نتپوسو کا، واللہ دیر پتیزے سرا دا آواز روان شو. ہندوستان تا هم دا آواز رو رسیدو، پاکستان کے هم نن اغا آواز موجود دے چې اے خلق اطیع اللہ و اطیع الرسول، پر رب میں دے قسم ہوئی دا آواز دا عربستان دا زمکنا محمد مصطفی رو چت کلو. نہ دا آواز یو جنڈے تا محتاج ہو، نہ دا آواز یو تنظیم تا محتاج ہو، نہ دا آواز شخصیات تا محتاج ہو، نہ پا دی آواز کے دا چا بے عزتی وا. دا خود امن پیغامو، دا خود مین پیغامو، دا خود دوستے پیغامو، دا خود فساداتو دا ختمولو پیغامو، دا خود اتفاق درا استو پیغامو، دا خود رونا پر اروالے کی دا مضبوطولو پیغامو، دا خود یو صف کی دننا دا اتفاق او دا اتحاد پیغامو. اگا پیغام چی دا قرآن و دا حدیث پا شکل کی دا عربستان نروچت شو، الحمدللہ نن پا پاکستان کے ہم اہل الحدیث علماء انتہائی اخلاص سروی اطیع اللہ و اطیع الرسول، چی اے خلقو اتباعو کے خبرو منے دو اللہو منے دو اللہ دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم منے. زوام چی دا دمینے آواز دے، دے آواز قدرو کے، دے ہر چا من قدر کو، دے ہر سڑیخ پلے یورائی وی زدہ ٹولو خلقو قدر کوم. او دا وائم کزن خلق تیزی کی او پا باطلو مقابل بندے رد کی آبد آغا مزاجی. خوص میں دے
مفتي ولایت شاہ صاحب دی را سره ناستو نو دی ته مې چې کم سړی یو مرض تیر کړي مثال پچا دانه راخی تھی دا خراب دانی کله کله راخی جی شکل کې بخل کو نو هغه و دانی پوره کیږي نو چاته چې دا هغه دانی درد معلوم وي ا دا هغه دانی په مریض خبکیږي که خوشاليږي دردی کی پی ودا دانه ما تی رکړه د درد ما ته معلوم ده پر رب مې قسم وي د تقلید دا چشمه ډیر وخمون هم اچولې دي د دې بیماره درد ما ته معلوم ده د دې زور مونږ ته معلوم ده والله په دې ټولو مریضانو دا ملګری دومره نه خپکیږي سوره چې به زه خپکیږم دا مرض ما تیر کړی دی د دې هسپتال کې زه پاتې شوی یم د دې د ټیسټونو رپورټ ما کتلی دی چې دا د انسان نه حق په کومه طریقه باندې اړوي دا د انسان ذهن ته د تعویلاتو څنګه اشکالات پرېږدي څنګه سوچونه او څنګه شبهات راولي په رب مې دې قسم وغوی کله چې په دې مرض کې مبتلا شي والله وړې مسلې پرېږده د الله سبحانه تعالی صفات به هم در نه پاتې نه شي خپل عقل او تعویلات به هغې ته متوجه کړي دا داسې مرض او بیماری ده چې د دې په مریضانو والله العظیم زه دردېږم اے زما د اشاعت و توحید و سنا وروڼو یا اے زما مسلمانانو وروڼو والله چې ستاسو په زړه کې ستاسو د جسمونو چې زه په خپل زړه کې کم قدر لرم شاید ډېر کم خلک ولري خو اے زما مخاطبینو تمامو خلقو د یو پاټې او د یو جنډې دپاره نه وم د یو شخصیت د پاره نه وم والله هغه رب سره د ملاقات په واسطه وم د هغه نه ختمیدونکې پریشانې د ورځې د پاره وایم هغه د قبر سختو په حواله سره درته وایم د لوی منزل د اسانېدو په حق در توایم احترام د هر تنظیم وکا احترام د هر ایجنډې وکا احترام د هر پیر وکا احترام د هر مجتهد وکا لیکن یاد وساتا د مرګ نه مخکې د هغه سفر د ښایسته کېدو لپاره راشه او د قرآن او د حدیث د پیغام ته غاړه کېږده والله العظیم که چرته د قرآن او د حدیث نه بغیر بل یو لار د کامیابی وا نو ما دومره لوی مشکلاتو نه زړه تیر کړی دی او ما دومره لوی آواز تړه اوچت کړی و چې دا کم مشکل ما تیر کو والله که بل منهج ما ته حق ښکارېدو د تمامې دنیا پروا مې نه کوله د هغه منهج آواز مې هم کو خو زه دې دنیا ستړی کړم د هر مکتب فکر سره زه پاتې شوی یم زه په دې خبره باندې رسېدلی یم د افتدا نه زما تلاش حق و د سیفیت یو دور و چې مونږ وی چې رسول الله علیه السلام ته را مدد شو ویل شیخ عبدالقادر جیلانی ته را مدد شو ویل مونږ وی دا د دې اولیاو احترام دی هغه احترام مو په زړه کې و چې چا به دیو ته بد وي مونږ به وی دا وهابي دی دا پنجپیرې دی دا اولیا نه مني د دین یو فکر سور و خو لار رانه خطا وه دغه درد ما لیدلی دی چې چا به په دې خلکو رد کو چا به وی چې امداد د یو الله نه غواړه رسول الله نه مه غواړه زموږ زړه ته به چې کم درد میلاوېدو زه نه غواړم چې په خپلو خبرو باندې هغه درد خپلو مخاطبو له ورکم بهرحال توجه کوئ دغه یو درد په مونږ تیر شو مونږ ورسېدو چې کله مو خلق واورېدل دا د اشاعت خسته خسته علما او आवाज مو اوریدو مون په دې ورسیدو چې الله سبحانه و تعالی یو لوی هستی دا هغه صفاتو کې محمد رسول الله شریک نه دی یو پیغمبر شریک نه دی یو ولی شریک نه دی په دې خبره باندې ورسیدو کارم او سیفیت ملګرو ته وې چې خلق دا خود رب صفات دی مونږه د ځمکه خلقو لورکو د کلی خلقو مونږ ته وې چې زمون خو مقبول خاندان دی مونږ ته مولیان وې دا خلق منختی زمون کور ته وروړي شومې او خیل اسقات او خوراکونه زمون زی ته وروړي بچی دا مسله مکوا ستا مشران علما تیر شوی دی اغه ټول به هم دا سيزونه کول د قبرونو نظرانی بدل تراتلې دا مسله مکوا بي عزت کیږي مای داسې عزت دي ته قربان شي خدا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راولل شي وی دین چې کم د توحید نه ډک دی هغه توحید د شرک سره نه ګډوډوم اعلان مو کو د خپل ملګرونا هر نمونه سہولیات وو مونږ د توحید او د سنت پلیټ فارم ترالو هغه ټول دنیا مو پرې خدا بیا مو قتل د تقلید نظر په مونږ باندې دومره غالب وو چې په یو حدیث مو عمل کو په بل مو عمل کول پرېږده چې
چو غصہ برات لکا چا برف الیدین کو غصہ برات لکا چا با آمین بالجہر کو دیر پا مینہ محبت مخلقو تووی چو اے خلقو امام ابو حنیفہ میں دا سر تاج دے ہس دشمنی نلرم امام شافعی میں دا سر تاج دے ہس دشمنی نلرم علماء دیوبند کی دا کار خلق تیر شوی دے اس خلاف نلرم ہس دشمنی ور سر نلرم خو اے خلقو دا اتباع قابل ہو محمد مصطفیٰ دے دا اعمال خو کرد رسول اللہ علیہ السلام سنت دی دا اولی من یو اخلو بل پریگ دو ملگرو دیروی ٹک دا دوال دا ٹک دی خو مفتی صاحب دا خبر مکوا دیر لوی عزت پی بیلی دیر ملگری پی بیلی دیر رشتے دارے پی بیلی دیر دوستان پی بیلی ماوی دار سا پی بیلم خود محمد مصطفیٰ دا اطاعت مین ضرور اخلم نارے ملگوے جی توجہ سارا خبر ہو رہے اللہ دے طول و ملگرو تا قدر ور کی عرض میں دا دے اے خلقو کپ جڑا باندے مکار کی گی ظلم و ڈکتے چھ پچھو اچھو ادھر تا اجاڑم واللہ چھ ظلم و ڈکتے چھ سمر جڑا بو پکاروی ظلم و دے جڑا نہ ہم ڈکتے واللہ پا امت مسلمہ ترسے گم دے یوی فرقے خلاف آوازو چھو تا علم مقصود نہ دے خو اے خلقو یو نخت میں دن کے سفر را روان دے اے خلقو یو لوئی رب تا مخامخ کی دل دی اے خلقو محمد مصطفیٰ سر مخامخ کی دل دی اے خلقو آغلوئی رب پخپل اطاعت مکلف کریو اے خلقو آغلوئی رب دا محمد مصطفیٰ آئیڈیل را لے گلے دے اے خلقو دا ربنا آلا ذات حاکم بل نشکے دے اے خلقو دا محمد مصطفیٰ نا خیست بل سوک قابل اتباع نشکے دے اے خلقو واللہ چھ جڑا میں ہم مقصود ندا پچا میں رد ہم مقصود ندا دا یو جنڈی بیزتی میں ہم مقصود ندا واللہ دا ام مجتہدینو تب دا یو امام ابو حنیف رحمت اللہ لے پا نم باندے زان قربانے واللہ دا تمام ام مجتہدین نا قربان شم قسم پا رب دے دا یو بیزتی نا قوم خو اے خلقو کم رب تا چروان یو اغرب زما استان دا قرآن و دا حدیث پیغام گواری کم رب تا چروان یو اگر رب تا قرآن منظور دے کم رب تا چروانیو اگر رب تا محمد مصطفیٰ منظور دے اے خلقو دا حاکمیت اختیار بید اللہ و بید اللہ دا رسولنا بل ہی چاہتا ندے حاصل دا مونگ چی سکو یا پویا یو یا نیو پویا پا دید اللہ حکمونا ماتی گی پا دید محمد مصطفیٰ دا سنت و دا اطاعت او دا حاکمیت حکمونا ماتی گی ائمہ مجتہدین دا اللہ نیکان خوب شک دی دا اللہ بندگان خو بے شک دی خو واللہ لازم چی دا حاکمیت اختیار من ندی واللہ چی دا حاکمیت اختیار ورسر نشتا زدوائم چی دا خو یاد ساتا کہ چر تکی دا یو امام او دا یو مجتہد رائے پر خودل دا اغب بی ادبی وی یہ خبر تا مخیال دی جی کہ دا چا رائے او دا چا دلیل پر خودل دا اغبی زتی نو تا چی دا امام و مجتہد رائے اخلی تا محمد مصطفیٰ پر ایک دے کا نئے پر ایک دے ٹک شو جی تا خود یو امام احترامو کو خود آقا نامدار سید الانبیاء والمرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت نمب پکا مخلبان دے اخلی قربان شم کچرتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث دا عمل کولو دا وجنا دا امام رائے پاتی کی گی دا رائے دے پاتی شیخو عمل دے وشی دا محمد مصطفیٰ پا حدیث اور قسم پا رب دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا سلفیت اصول ببانگ دو حل بیان کری دی او دا قرآن و دا حدیث من حج تی خکارہ اشارہ کری دا کنی الحمدللہ پا دی حنفیت کی غموخ کری کری دی دا علماء ناس دی راوالا رد المختار اگور ورسر در مختار اگور عالمگیری اگور شامی اگور دا بحر رائق مقدمہ اگور فتاوہ التمرتاشی تمامو کے دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علی پا قوی اقوالو کے یو قوی دادے اذا صح الحدیث فہو مذہبی اے زمان بعد راتلون کے امتا اے زمان بعد راتلون کی قوما دے تحقیق پا میدان زان کڑوا دے تحقیق پا میدان زان کڑوا اگرزا اگرزا کر سنت پیدا کا کر احادیث پیدا کا کلچ تا تصحیح حدیث ملاو شو نو زمان رائی تا مگورا زمان سوچ تا مگورا اذا صح الحدیث فہو مذہبی چی صحیح سند حدیث ملاو شو نو پا بانگ دو حلوائے چی دا امام ابو حنیفہ مذہب دے
زخوام والله العظيم خلق وای چې یار تا امام ابو حنیفه پرې خود ما وی اول می فروغو کې امام غنو اوس په دې ورسیدم چې په عقیده کې امام ابو حنیفه د امامت قابل دی ماشاءالله هغه د عین الله خبره کوي نو هغه په دې خبره تصریح کوي او ته تمام معطلو او متعویلینو او د مجسمه او ټول په سر باندې گزار کوي او دا وایي چې اے خلق یاد ساته الله هغه ذات دی چې هغه د عرش د پاسه خپله استوا او برابري کړې ده نو عرض مې دا کو چې ائمه مجتهدین د قدر لوړ دي خو تاسو ته دا یو پیغام در کوم الله عالم دی ژوند مو لږ پاتې دی یا ډېر پاتې دی ډېرو ملګرو وایي چې حکمت سره مسله بیان کا پرېږده بس هم دغه لیبل ښه دی خو ما یو ځلې خوب ولیدو او په هغه خوب کې مې کتل چې یو تکه توره تیاره کې زه روان یم اور یو شمه ده شاته ټولو ملګرو ته مې نیسلې ده چې را پرې نه وځې خو چې خپله را پرېوځم نو ملګري مې نیسي ما تعبیر دا وویستو چې زه خو ټولو ملګرو ته دعوت د حق ورکوم الحمدلله د حق مقابله نه کوم خو د خلکو د ملامتیا د وجې په ځنې سنتو عمل نشم کولی خلق خپه کیږي د آغ سنتو د علل اعلان کېدو دپاره والله العظیم ما مسلک د اهل الحدیثو قبول کو اور د لا یخافون لومۃ لائم مد نظر کو کنی په الله قسم دے داس ملګری اوچ د پر خودو قابل نو داس دوستان اوچ د پر خودو قابل نو داس یاران اوچ د پر خودو قابل نو خو صرف د الله رب العالمین محبت ممخه تکو او اوسم وام چې زما هغه دوستانو چې خپه اے زما هغه دوستانو چې خلاف کوي والله زما موقف وره کما ته نشرت لی د نت پستر گئے وره زوسم وام چې توحید پیغام دے زوسم وام چې سنت پیغام دے مخکم هم چې الله سره شریک نشتا اوسم وام چې د رب سره شریک نشتا مخکم هم د سنت پیغام بیانو اوس هم د سنت پیغام بیانم صرف فرق دا دے مخکم توحید او سنت کې ماحود یو خاص ځای ته اشاره وا اوس مې د سنت نه مراد دا محمد مصطفی تمام حدیث مراد دی نو ما توحید کی ترقی کرے دا ما سنت کی ترقی کرے دا واللہ کر توحید و دا سنت دا یو ٹکی دا یو جز مخالفت تا میں ضمیر تیاری نو عرض دا دے چی دا دا قرآن و دا حدیث منحج تا دا دی جن دا پارا یو رناو گرزو دیر نختمی دن کی جن دے دیر نختمی دن کی جن دے ابو العطاہی شاعر دا غشیر تفسیر قرطبی کی ذکر کی فصوف ترا اذن کشف الغبارو افرس تحت رجلک ام حمارو اے وی پلند خر باند سورا دیر ضرب تا تا پتو لگی خو چی دا دوڑی کینی چی افرس تحت رجلک ام حمارو چی تا پا اس باند ناستے کپا خر ناستے دا دیر روزی فکر پکار دے چی زمان منزل اللہ دا اللہ رسول تا دے آیا اغم حاکم منلی دی آیا دا اللہ دا اللہ دا رسول دا خبر دا حاصل دون بعد زد اللہ دا اللہ دا رسول خبر یو بل لبات رہے تا علم پا بل چاہی تلم دا بل چاہ رائے پا کی گورم کا فوراں پی عمل کوم دا یو اہم فکر دے چھ انسانانو تاو لگی اللہ رب العالمین دے منگتاسو تاو لگی نو عرض میں دا کو چھ اے ورنو دا دا امن پیغام دے اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ حکم منل دی دا اللہ دا پیغمبر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم منل دی کوائے چھ پدی عالم کی اتفاق راشی کوائے چھ اتحاد راشی کوائے چھ دا اختلافات ختم شی کوائے چھ دا فرقواریت ختم شی کوائے چھ دا امن راشی کوائے چھ دا صف دا اتفاق یو ماحول شی دا غید پار دا اولنے شرط دے چھ اطاعت با دا اللہ و دا اللہ دا رسول کولی شی او تمام دنیا باندی با اللہ و دا اللہ رسول حاکم وی تمام دنیا و ائمہ با دا اللہ و دا اللہ پر رسول حاکم نی نو دے فکر تو انشاءاللہ ٹھول تیاریو کرے دے وجن دا اللہ پا در بار کے دا گواہ دا پارا دا لوز اوکے چھ اتفاق و اتحاد سربا منگ دعوت دا قرآن و دا حدیث تمام دنیا تا رسول اللہ سنو اچت کے انشاءاللہ دا قرآن و دا حدیث پیغام کی با دا دے علماء حق تو سر عمل گرتیا کو گنبے کو انشاءاللہ دا پیغام با دا دنیا گھٹ گھٹ تا رسو کن رسو
تمام خپل مقابل سره به د اعتدال او د دوستۍ رویه کوو که نه به کوو د تمام مجتهدینو قدر به کوو که نه به کوو د تمام مذهبي علماو قدر به کوو که نه به کوو حاکم به الله او د الله رسول منو که نه بنو په دې خبره مو د الله سره لوز دی او که نه دی د آخرت د تیارۍ دپاره به دا قرآن او حدیث د کوو که نه به کوو خپل غمونو خپل خادو خپل معاملاتو کې به دا قرآن او حدیث حاکم جوړو که نه به جوړو د قرآن او د حدیث مقابله کې به خپل پیر پرېږدو که نه به پرېږدو خپل تنظیم او پارټي به پرېږدو که نه به پرېږدو خپل مشر او خپل کشر به پرېږدو که نه به پرېږدو دا مو رب سره لوز دی چې د تمامې دنیا احترام په خپل ځای خو نن دا لوز ځان سره په زړه باندې ولیکې چې حاکم او اختیارمند به صرف الله او د الله رسول وي بې د الله او د الله د رسول نه موږ ته د چا اطاعت منظور نه دی ډېر زیات ستړي شوي یو ټوله ورځ بیانونه او سفرو کې تېر شوي دي په دې لږو خبرو به اکتفا وکړو شاید چې زما حالت د غم ځپلو دی کیدای شي څه خبرې داسې وي چې زما د حالت سره د غوسې وي د چا زړه پې دردېدلې وي نو د ممبر نه د کوزېدو نه مخکې زه د هغه خلکو نه معافي غواړم که زما ځنې خبره زما د دې صح حالت د وجې نه ما نه سخته تلي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا محترم ورونو لږ سات انتظار وکړه سیده سیده یومنت یومنت لږ سات محترم ورونو حقیقت داده وختي ما تاسو صحابه کرامو په شانتي د قران او حديث تابعداري نصيحت ذکر کا او شیخ سے محترم هم وکړو د دوی د خبرې مزید لږ وضاحت دپاره الله رب کریم د قران کریم دننه فولی وجهک شطر المسجد الحرام آیت مبارکنه